ساتونکی د دې خاورې او اسلام په مال او تن یم. درملنه عسکر د دې وطن یم، رښتینی مسلمان یم، امارت باندې مین یم. عسکر د دې وطن یم، ساتونکی د دې خاورې او اسلام په مال او تن یم. په دغه خپرونه کې له روغتیا پالو سره د بیلابیلو ناروغیو د وقایې او درملنې په تړاو خبرې اترې لرو. ساتونکی د دې خاورې او اسلام په مال او تن یم، عسکر د دې وطن یم، رښتینی مسلمان یم، امارت باندې مین یم. عسکر د دې وطن یم، عسکر د دې وطن یم. دغه خپرونه هر پنجشنبه د مازدیګر په 10 باندې 3 بجو له ننګرهار ملي راډیو څخه اوریدلای شئ. درملنه نن کوما هیواد بادوما، زخمونه رغوما، زخمونه رغوما. د جوړ متحد افغانستان ډیر ارمانجن یم، عسکر د دې وطن یم. د جوړ متحد افغانستان ډیر ارمانجن یم، عسکر د دې وطن یم. د ننګرهار ملي راډیو درنو قدرمنو اوریدونکو السلام علیکم. هله د چې روز جوړ وایس قدرمنو اوریدونکو، زه شاهجهان جهانی م او تاسو د ملي راډیو اوریدونکو یاست. د درملنې خبرونه ده. د خبرونه مو د ځلې د سرطاني ناروغیو پیژندنې او درملنې ته ځانګړې کړي چې په دې برخه کې به د ننګرهار پوهنتون د طب د پوهنځي او تنو استاد ډاکټر خیبر عزیزی د عمومي داخله او کوچنیانو ناروغیو معالج او د جراحي ناروغیو ماهر سره مرکه ولرو. دا به موږ ته په دې برخه کې معلومات راکړي. ډاکټر صاحب سلام علیکم. علیکم السلام ورحمت الله. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي وبعده. قال الله تعالى في محكم كتاب مبين وإذا مرضت فهو يشفين. صدق الله العظيم. اولا د ننګرهار ملي راډیو محترمو کارکونکو او د دې رسنۍ له لارې د افغانستان ټول بغیر ملت ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې به مو په تن وي او ژوند به مو په خیر تیریږي. ډاکټر صاحب مننه. که تاسو مهرباني وکړئ د سرطاني ناروغۍ راته تعریف کړئ چې داخله کې وپیژنئ چې دا کوم ډول ناروغي دي او د دې درملنه څنګه کیږي او نور داسې. بله، سرطان د ناروغیو یو ګروپ دی او هغه مهال رامنځته کیږي کله چې د انسان د بدن حجرات په غیر نورمال ډول سره او په غیر فیزیولوژیک ډول سره وده، تکثر او انقسام وکړي او بل اخره د وجود نورو برخو او انساجو ته سرایت وکړي. دا چې سرطان یو ډیره وخیمه ناروغي ده او د انسان په وجود کې ډیر زیات اختلالات، ستونزې او مشکلات را پیدا کوي، نو په همدې اساس باید هغه فاکتورونه او هغه زیانمن راوړونکي فاکتورونه چې د سرطان ناروغي ته زمینه مساعده وي موږ او تاسو باید ترې ځانونه وساتو. سرطان په نړۍ کې د مړینو یو عمده علت ده. د نړیوال روغتیايي سازمان یا WHO د راپور پر بنسټ سرطان د مړینو له هرو شپږو پیښو څخه د یوې پیښې سبب ده. دا چې سرطان یو مهلکه او وژونکې ناروغي ده، نو په نړۍ کې پیښې او وقوعات هم زیات دي. د سرطان د رامنځته کېدو ډیر زیات لاملونه موجود دي، خو تر ټولو مهم او اساسي لامل یې DNA یا جینټیکي بېنظمي ده چې په DNA یا جینټیکي موادو کې، جینټیکي تغییراتو کې بل اخره د میوټیشن یا د تغییراتو له امله سرطان رامنځته کېدای شي. نو سرطان دا چې یو لاعلاج ناروغي ده. د دې د ناروغي د تشخیص او د منبع لپاره پوهانو او د نړۍ کاشفینو سرچونه شروع کړي، څېړنې روانې دي، خو تر دې دمه یو څه نتایجو ته رسیدلی دي، خو کلیر کټ یا قاطع تشخیص د سرطان نه ده وضع شوی. نو په همدې اساس سرطان چې ده دا یو ډیره مغلقه او پیچیده ناروغي ده. په ټولنه کې بالخصوص په وروسته پاتې هیوادونو کې دغه سرطان ناروغي وقوعات زیات لیدل کیږي. ډاکټر صاحب تاسو کله د دې په ډولونو غږیږي، موږ تاسو کله وایو یا د طب داسې اصول دي چې موږ بلاد کینسر ورته ویو، د وینې سرطان، د هډوکو سرطان، د سږو سرطان، همداسې ده کنه او داسې نور. که په دې راته وغږیږي چې زموږ خلک پوه شي. سرطان
ډېر ډولونه لري. سرطان د هغه غړي یا حجرې څخه چې پیل شوی وي د همغه غړي او د همغه سیستم په نامه سره یادېدای شي. د مثال په ډول که چیرته یو شخص د سږو په سرطان اخته وي نو هغه ته لنګ کینسر یا د سږو سرطان، که چیرته دغه سرطاني حجرې په عصبي سیستم کې غیر نورمال وده وکړي نو دا د عصبي سیستم د سرطان په هغه سره، که چیرې په هضمي سیستم کې بالخصوص په معده کې سرطاني حجرات وده او تکثر وکړي نو دا د معدې د سرطان په نامه سره یادېږي. خو د سرطان د ډولونو کې ځینې اصطلاحات دي چې لومړی اصطلاح کارسینوما، هغه سرطان دی چې له جلد یا هغه پوښښونو څخه چې د وجود نورې برخې پوښلې وي رامنځته شوی وي، دې ډول سرطان ته کارسینوما وایي. دوهم ډول سرطان د سارکوما په نوم سره یادېږي چې دا د ارتباطي انساجو لکه هډوکو، عضلو، غضروفونو او د وینې د رګونو سره دا رامنځته کیږي. دې څخه علاوه لیوکیمیا دا هغه ډول سرطان ده چې د هډوکو په مغز کې سرطاني حجرې وده او تکثر کوي او بالاخره د هډوکو د مغز سرطان رامنځته کوي. بل ډول لیمفوما او مایلوما په نوم ده چې د معافیتي سیستم سرطانونه هم ورته ویل کیږي. په دې لیمفوما او مایلوما کې د معافیتي سیستم چې کوم ډیفنس یا مقاومت ده دا پکې سپریس کیږي، دا ضعیفه کیږي او بالاخره اخیری نتیجه دا وي چې ناروغ په مړینه باندې مبتلا کیږي. د وینې سرطان باندې راته وغږیږي ځکه چې نن سبا موږ چې ګورو معمولا په انسانانو کې هغه د ډاکټرانو د نظر نه دغه د بلاد کینسر یا د وینې سرطان چې ورته وایي دا ډیر عام دی، که په دې راته وغږیږي. بلاد کینسر یا د وینې سرطان د سرطان د ډولونو څخه یو ډیر وخیم او خطرناک ډول دی چې په 100 کې 80% وقوعات په ټوله نړۍ بالخصوص په وروسته پاتو هیوادونو کې د لیدل کیږي. په ساده اصطلاح دغه تلاسیمیا یا د وینې کموالی دا هم د وینې د سرطان یو ډول ده چې دا یو لاعلاج بیماری ده. ناروغ ډیر زیات د تکالیفو او ستونزو سره مخ وي او ناروغ په دې کې د معافیتي سیستم د ضعیفتیا او همدارنګه د وجود وینه چې دا وجود نشي کولای چې وینه یا آر بي سي په کافي ډول سره دا تولید کی. نو دغه ډول د وینې سرطان دغه ډول چې دا یو ډیر وخیم حالات ده، د تداوی هم ناممکنه کار ده. نو پوهان او کاشفین کوشش کوي چې دغه د وینې سرطان لپاره اساسي د حل لار وګوري، ځکه چې د نورو سرطانونو یو څه تداوی ارزي تداوی او ارزي مخنیوي شوی، خو یوازینی سرطان چې د هغه ارزي او همدارنګه قاطع تداوی نه کیږي هغه د وینې سرطان ده. نو د وینې د نورو سرطانونو یا د نورو هغه په پرتله باندې د نورو عضلاتو په پرتله باندې د وینې هغه مشکل دی، سخت دی کنه. د دې د لاملونو کراته وایي چې دا ولې څنګه پیدا کیږي، په کوم اساس راځي؟ دغه د وینې سرطان دوه ډول لاملونه لري. یو چې د محیطي لاملونه دي چې په محیط کې ځینې فاکتورونه دي چې د زمينه مسیدي، لکه شواوي دي، رادیوتراپي شواوي دي، د سره د ځینې ثقيله کارونو تر سره کول دي، ذهني او فزیکی نارامي او همدارنګه ډیپریشن یا انزایټي دا هم دغه عصبي د وجود د معافیتي سیستم د ضعیف کېدو سبب ګرځي او بل اخره په بیس کې د وینې سرطان رامنځته کېدای شي. دوم د غذایی رژیم نامناسب استعمال. د غذایی رژیم د نامناسب استعمال لوجه هم د وینې سرطان رامنځته کېدای شي، ځکه ځینې خوراکونه دي چې هغه د انسان په وجود کې د وینې د زهري تاثیراتو سبب ګرځیدای شي. مثلا کم مثلا ځینې خوراکونه چې هغه الکولیک مواد وي، الکولیک مواد دي، فرض مثال ځینې سکونکي مواد دي، الکول دي، د څخه علاوه مرخیړي دي، ځینې نباتات دي چې د هغوی په استعمال سره او همدارنګه دغه د بنګو ځینې بوټي دي چې د بنګو بوټو نه یو قسم مواد جوړیږي، بنګاوه ورته وایي. د په استعمال سره دوامدار چې څوک دا استعمالي د په وجود کې د وینې د سره حجرات تخریبيږي او بل اخره د وینې په سرطان یا بلډ کینسر باندې اخته کېدای شي. دوهم ډول چې دا جنیټیکی فاکتور ده. ځینې ماشومان
یا ځینې ناروغان چې هغه په پیدایشي ډول د دوی په وجود کې د وینې کمښت دا موجود وي، یعنی په جنیټیکي ډول د ناروغ وجود نشي کولای چې زیګری او د هډوکو مغزي آر بي سي یا سري حجرې تولید کړي. وخت چې دا آر بي سي تولید نشي کړلی، بل اخره په مکرر ډول سره د وجود وینه کموي او د وینې په سرطان اخته کیږي. یعنی په والدینو کې یا د خپلوانو په نسب کې کوم کس د وینې په کینسر اخته وي، راتلونکي اولادونه او نسل کې یو تن داسې وي چې هغوی ته دغه ډي ان اي یا ارثي مواد د انتقال په صورت کې مطلب په د وینې په سرطان اخته کېدو چانس لري. بله دا دوه ډولونه. مننه. که د دې په معالجه راته وغږیږي چې اوس نن سبا د دبليو ایچ او د سازمان له مخې د دې درملنه شته یا د دې د درملنې هغه اساسات پیدا شوي، د دې شکلونو لپاره کوم شکلي د درملنې وړ دی؟ بله، د سرطان د ناروغي لپاره د نړۍ ډاکټر صاحبانو او څېړنپوهانو ډېرې هڅې کړي او ډېر کوشش کوي چې د دې مهلکې ناروغي د تداوي لپاره یو څه حل لارې وګوري. د سرطان درملنه د سرطان د شدت او د سرطان د مرحلې او نوعیت پورې ارتباط لري. دغه درملنه په 3 کټګوریو کې موږ تاسو توضیح کولی شو. لومړی موضوعي درملنه یا لوکلایز ټریټمنټ لکه جراحي یا موضوعي رادیوتراپي چې د وجود یو برخه اغیزمنوي. د مثال په ډول یو شخص دا یا یو ناروغ دا په بریسټ کینسر باندې اخته ده، د سینې په سرطان اخته ده، نو کولای شو چې د جراحي عملیې په ذریعہ د جراحي پروسیجر په ذریعہ همغه عضو همغه اطراف چې په سرطان اخته وي هغه کټ کیږي او بل اخره نور عضلات نه پاتې کیږي، نور برخو ته سرایت نه کوي. ځکه د سرطان چې دا په عموم کې د سرایت له نظر په 2 ډوله ده. یو چې دا موضوعي سرطان ده چې د وجود په هغه مشخص عضو کې وده تکثر کوي. دوهم چې دا انتشاري سرطان ده چې دا د وجود د مربوطه عضو نه علاوه د وجود نورو برخو ته انتقالېدای شي. انتقالي ده. بله انتقالي ده. دې څخه علاوه د سرطان په تداوی کې سیستمیکه درملنه لکه شیموتراپي، مطلب د کیمیاوي موادو استعمال. ځینې کیمیاوي مواد دي چې د په وجود کې د سرطان چې کومه معافه ساحه یا په آفت اخته شوې ساحه ده هلته دا کیمیاوي مواد زرق کیږي او بل اخره هغه ساحه کې د سرطاني حجرات وده او تکثر ده په اصطلاح د خنډ سره مخ کوي او بل اخره سرطاني حجرات تکثر وده نشي کولای. خوشبختانه دغه درملنه موږ په افغانستان کې لرو، په مرکز کابل او ځینې نور ولایتو کې لوی ښارونو کې دغه شیموتراپي درملنه صورت نیسي. دین علاوه تسکینی درملنه ده چې د ناروغي اعراض او علایم د دفقي او د آراموي. د مثال پر ډول د سرطان لوجي چې کوم شدیده تبه، شدید وجود درد، شدید انزایټي، ډیپریشن او همدارنګه کسالت، ستړیا، د دې لپاره ځینې درمل او ځینې مشاورې شتون لري چې د ناروغ په د سرطان په دغه اعراض ولایمو کې موږ سره ډیره مرسته کوي او ناروغ ته تسکینی روحیه ورکوي. یعنی د منځ وړونکي مواد نه دي بلکې دفع کوونکي یا آرامونکي لکه انالجیزیکو دا خاندان همداسې ده. بله تسکین ورکون درملنه کې 2 ډوله درملنه ده. یو چې د میډیکل ټریټمنټ یعنی د دوايي په ذریعہ انالجیزیک ورکو، انټي سایکوټیک درمل ورکو، او دوم چې دا بیا سایکوتراپي ده لکه ناروغ ته مشاوره ده، ناروغ ته په اصطلاح د خبرو اترو او د نظریاتو له نظره مطلب یو تسکین ورکول دي چې تر څو پورې د سرطاني ناروغي اعراض ولایم دا سبسید شي او بل اخره دا مخفي شي او د وجود معافیتي سیستم په قوي شي. ما مخکې تاسو نه پوښتنه وکړه دا چې جواب شوی بوي یا نه، خو زه پوه نه شوم. ادب دا اوس نن سبا ما تاسو وویل کومه هغه سرطاني ناروغي چې هغه علاج کوونکې ده یعنی قابل د معالجې ده، داسې خوشته داسې درمل راوتلي؟ بله د سرطاني ناروغي په ډولونو کې تر ټولو مهم ډول چې د تداوی وړ ده، درملنې وړ ده، هغه سلیم سرطانونه دي. مونږ ویلې سرطانونه د مهلکیت او یا د خطر او د عواقبو له نظره په 2 ډول دي. یو چې دا وژونکي سرطانونه او بل سلیم سرطانونه.
سلیم سرطانونه د 100% قابل د تداوی دي د جراحي پروسیجرونو نظر او همدارنګه د شیموتراپی نظر او ځینې نور میتودونه هم شته ده چې د دې میتودونو په ذریعہ د دې سلیم سرطانونو تداوی کېدای شي. د مثال په ډول د سینې سرطان ما وویلي چې د وجود نورو برخو ته سرایت نه کوي، یا که په ساده اصطلاح وایو هغه سرطانونه چې په یو عضو کې رامنځته کیږي او د وجود نورو برخو ته سرایت نه کوي، دغه سرطانونه بالکل قابل د تداوی دي او په افغانستان کې او قابل د معالجې دي کولای شو. ژوندی اوسې مننه. که په وروستیو کې راته ووایاست چې د دې د مخنیوي لارې چارې به څه وي تر څو خلک وکولی شي چې د دغسې ناروغیونه تر یو حده پورې بچ پاتې شي؟ د سرطاني ناروغیو د مخنیوي یا پریونشن لپاره باید هڅه وشي چې د سرطان د خطر له عواملو څخه ځان وساتل شي. هغه عوامل یا هغه خطري فاکتورونه چې د سرطان ناروغیو ته زمینه مساعدوي باید له دې څخه ځان وساتو. دغه خطري فاکتورونه کوم یو دي؟ لومړی فاکتور له تمباکو او سیګریټ څکلو څخه ډډه کول. یو. دویم د پروسس شوو غوښو نه نه خوړل. ځینې غوښې دي چې دغه د خارجي هیوادونو څخه راځي. دا چې زموږ او ستاسې ټولنه یو اسلامي ټولنه، مذهبي ټولنه ده او دلته د غذایي رژیم او د خوراکونو هغه معیار هم معلوم ده، حلال او ځینې هغه خوراکونه دي. خو په نورو هیوادونو کې د کینسر یو سبب د دغه ناپاکو او د حرامو غوښو خوړل دي، لکه د خنزیر غوښه خوړل، د ځینو نورو حیواناتو غوښې خوړل چې هغه زموږ په اسلام مقدس دین کې هم ناروا دي. د کینسر یا د سرطان د ناروغیو سبب ګرځیدای شي. نو د دې غوښو څخه باید استفاده ونه شي. 2. دریم داسې غذایي رژیم درلودل چې په هغه کې کاربوهایډریټ او پروتین ډیر او غوړ پکې لږ وي. د دې پروتین درملو څخه هغه څخه غذایي موادونه استفاده وشي. متوسط وزن ساتل، د وزن زیاتوالی یا اوبیسیټي، دا هم د سرطان ناروغي د رامنځته کېدو لپاره یو سبب ده. بل فزیکی فعالیت، د فزیکی فعالیت نه کول د سرطان ناروغي د رامنځته کېدو لپاره یو لامل. نو متاسفانه چې په زموږ په ټولنه کې ډیر داسې وګړي او افراد شته چې هغوی فزیکی فعالیت نه کوي، غذایي رژیم قوي وي، خوراکونه ښه کوي، په سهولت کې وي، خو دوی فزیکی تمرین او ورزش نه کوي. بل اخره د ډیرو ناروغیو لپاره دوی مساعد دي، بالخصوص د کینسر لپاره. نو د دې لپاره چې په سرطاني ناروغي باندې اخته نشو باید فزیکی فعالیت په نظر کې ونیسو. او بل فاکتور دا چې واکسینونه لکه د هپاتایټس بی وایروس او د اچ پی وی ضد واکسین کارول، د واکسینونه هم د کینسر د رامنځته کېدو لپاره یو سبب ده. نو کوشش باید وشي چې دغه فاکتورونو څخه باید ځان وساتو. دا کوم فاکتورونه چې ما یاد کړل د دې فاکتورونو څخه ځان وساتو، او که چیرته ځان ونه ساتل شي الله مکه د کینسر د ناروغي لپاره بالکل زمینه مساعدېدای شي. ژوندی اوسئ. ډاکټر صاحب خیبر عزیزي، دا چې حاضر شولې موږ ته مو د سرطاني ناروغیو په اړه د پیژندنې، درملنې، لاملونو او په همدې ترتیب د مخنیوي په اړه معلومات راکړه. ستاسې د دغه توضیحاتو نه یوه نړۍ مننه. ژوندي اوسئ، خوشحاله اوسئ. کور مودان تشکر. تاسې هم زحمتونه وبخئ چې موږ ته مو وخت او موقع راکړله، او الله تعالی مو په عمر کې برکات واچوه. خوشحاله اوسئ. ژوندي اوسئ. د درملنې خپرونې قدرمنو اوریدونکو، د دغه خبرونه د اوریدو مو یو نړۍ مننه. تر به چې زه شاهجهان جهانی ستاسو په خدمت کې حاضرېږم، تاسو په لوی الله تعالی سپارم. شپه ورځ مو په خیر. سلام علیکم.